بسم الله الرحمن الرحیم اول قدم کو خو تاسو ته د ویډیو ټول لیدونکو ته اوریدونکو ته سلامونه ونه کې هیده وړاندې کوم نو سکور خو ماشاءالله ډیر زبردستی ځکه پرون ورځ هغوی تاسو ګټو مونږ ته بیټنګ راکړ هغه موسم چې و هغه تو وریز و لکه باران شوی و نو هغه پیچ کې لږ نمی و نو سخت کنډیشن و زمونږ بیټسمنانو هغه سخت حالات نه ټیم راوباسه نو ان شاء الله نن هوا صفا ده چې سکور په بورډ باندې ګورم زمونږ د پاره ډیر ښه دی سکور په هغه وخت کې بورډ باندې کیږي چې کله ستا بیټسمنان هغه کوم ټیمپرمنټ چې دی هغه لوز نه کوي هغوی په خپل ډیفینس باندې خپل لیفټ باندې هغې باندې بلي وساتي اعتبار یي نو لوز بال وپیژني کوم چې په لوز بال باندې مونږ رنز کول دي نو هغه شاید زمونږ په بیټسمنانو کوو چې نن په یو سل یو اتیا کې زمونږ درې اوړي دي شهزاد محمدی خو زمونږ په ټیم کې واحد سینیئر لوبغاړی دی چې هغه ټیم ماحول یې ماته ساتلی دی هلکان ورسره ډېر خوشحال دي ریلیکس دي ورسره نو ګورئ مونږ د هر میچ کې چې مونږ هغه ته چانس راغلی دی نو هغه ټیم ماته چلاولی دی نو د سینیئر کس په ټیم کې دا یو ډېره غټه اغیزه لري پوه شوې هغه د زمونږ لوبغاړي چې ګوګور هغې سره ډېر ریلیکس یو ګپ شپ لګوي نو هلکان ډېر ورسره خوشحاله دي ماحول یې راته ساتلی نو کوشش خو هم دا دی چې مونږ ښه لوبه وکړو په بورډ باندې چې څومره ډېر رنز وي هغه ورته کېږدو تر څو مونږ هغوی زر اوټ کړو نو انشاءالله مونږ به ځکه چې دا ټیسټ میچ دی پنځه ورځې لوبه ده مونږ پنځه ورځې پوره میچ ته نه ګورو مونږ خپل سیشن ټو سیشن ځو یو ورځ تر ورځ ځو پوه شوې ځکه چې ورځې مونږ سره ډېرې دي مونږ که پوره میچ ته پلان وکړو نو هغه ډېر زیات وخت دی نو مونږ به ورځ تر ورځ ځو چې مونږ کوم ښه سیشن هغوی ته ور نه کړو مونږ هر سیشن پلان سره لاړ شو چې هر سیشن مونږ په خپل طرف وګټو نو امید شته چې مونږ هلکان ښه لګیا دي او کوم ټیمپرمنټ چې دی د بیټسمنانو هغه ډېر زبردست دی هغه هر بال په میرټ سره او په ډېر سوچ سره لوبوي نو امید لرو چې یو ښه رنز په بورډ باندې کېږدو ورته